یو درود شریف تیغه بطول پا جمع بانده وایو حدیث مبارک کی رازی در رویفع انصاری رضی اللہ عنہ روایت تے چی سوک پا طول جون کی یو ظلم دا درود شریف ہوئے اللہ پاک د خپل حبیب صلی اللہ علیہ وسلم د شفاعت مبارکنا پا قیامت کی دا مسلمان نمحروم کئے دا تب خامخا شفاعت ملاوی گی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة ان شاء الله کده دې مجلس نمدالوی دولت ځان سره یوړو دام د دې مجلس داغي قیمت د وصولې یو لوی ذریعہ او سبب دی الله پدې مونږ ټول ته د خپل حبیب علیه السلام شفاعت را نصیب کی او شفاعتم په سو قسم ده د بخشش بیل ده د رفع درجات بیل ده او د بی حساب بی کتاب جنت ته داخله دو بیل ده او یو شفاعت کبرا ده الله پاک دې ټول نمنګ او تاسو ته استفاده را نصیب کی عزتمند مسلمانانو ورونو یو تپوس ته دغه جواب په جمع سره ټول راکې زمنګ او تاسو د ټول د الله پاک د حبیب علیه السلام سره مینا او محبت شتا او د هغه مینا او محبت په بنیاد دل تر اغلی یو خو عزتمند د محبت د یو طرف نه نه دی بلکې محبت د جانبین نه دی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د خپل امت سره کم محبت ته نو هغه محبت زما او استاد محبت نه ډیر زیات ته ځکه مسلمان چې کله دروغ وای نو د په دې محبت کې لکشان دال مې کالا کالا ہے چې یو مسلمان په سینه کې کینا بغض حسد ساتي نو د په دې محبت کې دال مې کچھ کالا کالا ہے چې یو مسلمان بل مسلمان لپ دکان کې په تجارت کې یا په یو ځای کې ناشته دوکه ورکې په دې محبت کې لکشان کمې لک فرق شتا یو مسلمان د خپل شکل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک شکل مطابق جوړ کړي نه دی نو په محبت کې لکشان فرق او لک کمیشتا خود دوانو جهانو سردار نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د امت سره کم محبت ساتي پاره کې شک او شبه نشته دی پاره کې کمی نشته دی پاره کې نقص او زوال نشته دی او هغه دومره لوی محبت ته چې الله پاک په خپل داغي گواهی ورکړي لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم الله پاک داغي گواهی ورکړي په تحقیق سره پتا تاسو کې زما یو داسې پیغمبر راغلی دی چې هغه من انفسکم ام ستاسو نه دی او یو قراءت د هغې دا دی من انفسکم په تاسو کې ډېر عمده نفیس پاک او مانزی پیغمبر دی او ښکلی پیغمبر دی او ځوان پیغمبر دی او بهادر پیغمبر دی او د پلار او د نیکه په اعتبار سره پاک پیغمبر دی او حسین پیغمبر دی او جمیل پیغمبر دے او طاقتور پیغمبر دے او پالوان پیغمبر دے یعنی حسن جمال قوت طاقت پلار نکا نسب لاند اولاد بر خاندان دا ټول د انسان د حسن او د جمال اسباب دی او په دې هر یو کې هغه په ټول دنیا کې د مخکینو د رستنو د انسانانو د پیریانو او د فرشتونم دا وی د صفاتو په اعتبار سره د هر چانه اوچت پیغمبر دے من انفسکم اگر پتاسو کی نفیس پیغمبر راغلے او یودا چی من انفسکم ام پتاسو کی یو انسان دے ام پتاسو کی یو انسان دے پلارم انسان دے عبداللہ
مورم انسان دے آمین بی بی نیا نکیم انسانان دی او زامنم انسانان دی ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ لونم انسانان دی بی بی فاطمہ حضرت رقیہ ام کلثوم زینب رضی اللہ تعالی عنہن او نور بچیے دا قیامت پوری چی سمر رازی انسانان دی من انفسكم او يا من انفسكم ام پتاسو کہ انسان پیغمبر ما تاسو کہ در لے گلے نو داغه داغه دا امت سره د محبت یو مظهر سره بیانو ما دی خبره ته توجه کئ بس بیا ان شاء الله خبر ختمو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت سره سمره مینه دا داغه تاسو د دین اندازو لګوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر تاجدار ختم نبوت تاج تخت ختم نبوت شہداء ختم نبوت مجاہدین ختم نبوت زندہ باد اسیران ختم نبوت زندہ باد عاشقان ختم نبوت زندہ باد نعرہ تکبیر ملگری کی نہیں حضرت شیخ سید احمد برکات مولا علیہ تشریف فرماش ہو انشاءاللہ غیبہ آخری خصوصی خطاب فرمائی او دعا بکے انشاءاللہ درود شریف شوق سر ہوا اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ عزت مند مسلمانان ورونو دا اللہ جل شانہو پا مخلوق چے اللہ پاک تا دا طول و نزیاد گران دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شخصیت او دا اللہ پا مخلوق چے دا اللہ سر دا طول و نزیاد امینہ اغم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو دا اللہ پاک دا طول و نزیاد امینہ دا پیغمبر علیہ السلام سر او پا مخلوق چے دا طول و نزیاد امینہ پا بندگانو کے دا پیغمبر علیہ السلام دا اللہ پاک دا لوی ذات سر نو دا اللہ او دا اللہ دا پیغمبر دا حبیب علیہ السلام پا میس کے چکم امینہ دا نو دا اللہ دا طرف نا دا پیغمبر علیہ السلام سر امینہ اغا دا طول مخلوق سر دا مینی بے مثل و بے مثال امینہ دا او دا پیغمبر علیہ السلام دا اللہ سر امینہ اغا دا مخلوق چی دا اللہ سر کم امینہ دا پا اغا طول مخلوقاتو کی بے مثل و بے مثال امینہ دا و عزت مندو دا دا سی مینہ و محبت والا خالق او مخلوق چکل داوی پا منس کی او خاص ملاقات کی گی باقی خود اللہ وینا دا انکا بے اعیوننا زما پیغمبر تا زما پا خاص نظر کی نو ار مخلوق دا اللہ پا نظر کی دے خو پیغمبر علیہ السلام دا اللہ پاک پا خاص نظر کی ہر وقت داوی شخصیتو خو بیام اللہ پاک او خاص ملاقات دا معراج پشپا باندے چکل ور نصیب کو نو پیغمبر علیہ السلام تا دا اللہ دا طرف نا تحفے ملاوے دے تحفے سوے السلام علیکا ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ زما پیغمبر سلامون والا زما پیغمبر رحمتون والا زما پیغمبر برکتون والا نو سم خیال دے چھ دا سے محبت کون کے رب او دا سے محبت کون کے حبیب علیہ السلام او داوی پا منس کے خصوصی ملاقات نو پا دنیا کے چھ دا عاشق او دا معشوق کل ملاقات وشی نو اکثر دے عاشق تا دا خپل معشوق نے علاوہ خپل پلارم نے رایا دی مورم وطا نے رایا دی بچیم وطا نے رایا دی خدا سمر لوی عاشق تے دا نبی کریم علیہ السلام شخصیت او دا اللہ پاک سر سمر مینہ دا او دا اللہ دا طرف نا اگر تحفی ملاوی گی لگیا دی رحمت والا سلام والا برکت والا او پیغمبر علیہ السلام التم موتا اخپل امت مسلمانان ندیر کڑی السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین یا اللہ پا ما دیم ستا سلامو نی خوزما دا امت مسلمانان التا پا زمکا ما پریخو دی دی یا اللہ ستا سلامو نی دی پاغوی باندیم وی اگر چر تا ایرو علیش عزت مندو زما استا پا محبت کی کمیشتا خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا محبت کی کمینشتا منگ مقبل محبت
انتہا ترسو ټولو اراده وکنه ان شاء الله خپل محبت به انتہا ترسو او انتہا د محبت صدا چې کامل اطاعت د سنت مبارکه او پمنګ او تاسو کې راشي د دې مجلس نزان سره دا عزم اراده یوسو چې د نن نفس به ان شاء الله د سنت مطابق زندگی زدکو هغه په خپل عمل کې راولو او په ټوله دنیا کې به د عام کولو کوشش کو الله پاده مونږ ټول د نیک عمل توفیق را نصیب کړي.